دا موبایل لري امن په دغه اندازه باندې خراب خو بیا هم دلته خلک اوسېږي خو بیکاري او فقر دا هغه شی دی چې انسان هر څه ته مجبوروي رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث ده وایي کاد الفقر ان یکون کفرا وایي ډېر ځله داسې شوي دي چې فقر د کفر ذریعه ګرځېدلې ده کتابونه لیکي چې فقر او کفر دیوال په دیوال ګاونډیان دي دی. زموږ خپل ټول کوشش په دې کې داسې په څه رقم باندې کار پیدا شي کار پیدا سو فقر په ورځ ختمېږي نو زه دغه د چاینا کمپنیو نه زه منندوی یم چې هغوی په ډېر اخلاص باندې کار شروع کړو او له دې سره به زه وګپ وګا ولاړ یم که د دوی کوم مشکل هم د شارسازي په وزارت پورې اړوند پاتې کېږي انشاءالله زه به ټوله منډه ورسره وړم افغانانو وروڼو ته زموږ دا خواست ده دلته ډېرې خارجي کمپنۍ موږ ته نور هم مراجعه کوي د عربو نه خلکو له ما سره تعلقات نیولي جرمني نه نیولي دي نور سرمایه ګزار ډېر دي زموږ هڅه په دې کې ده چې کوشش افغانان وکړي چې یا مستقیما دوی په خپله کار شروع کړي خو که له دوی سره سرمایه دي یو لوی کار نه وي کولی شي چې دلته له موږ سره رابطه وکړي موږ یې له هغو سره د پارتنرشپ په دغه باندې ونیسو هغه کوم کار چې کېږي هغه به د ما د وطن افتخار وي له دغه ننګرهار بیجنګ شرکت سره موږ خپل څوک شریکان دي موږ له هغوی سره ټول هغه تساهل کړی دی چې موږ افغانانو د افغان سره کوو دلته موږ تقریبا اکثر هغه قوانین چې هغه د کار خنډ ګرځېدو په سمدستي حالت کې موږ تر زیاتې اندازې موږ هغه تعلیق کړي دي ځکه دلته موږ له دغې ننګونې سره مخ یو چې دلته د خلکو ته د شغل زمینه نه ده مساعده که خلکو ته کار پیدا شي موږ به آهسته آهسته هغه قوانین بیا په وخت کې ورسره په مخ بوځو نو له ټولو ملګرو چې له ټولو هغو میلمنو څخه چې هغوی مثلا سرمایه لري زموږ خواهش دا ده چې هغه راشي له موږ سره او له ټولو هغو سکتوري وزارتو سره چې د دوی په بخش کې کار کوي تماس ورسره ونیسي او دوی خپله دغه سرمایه دلته واچوي د دغې سرمایه چې دوی په نورو ملکونو کې کار اخلي دلته کار ځینې واخلي دلته موږ په قوانینو کې نهایي زیات سهولت ورسره کوو د تحصیلي سرمایه ګزاري ریاست په اداره امور کې دا لومبی یو صرف په نوم باندې ریاست خو اوس موږ خپله دغه مجلسونو کې د موږ په کمیسیونونو کې په دې باندې بحث وشو چې دا باید عملاً کار شروع کړي څه سهولت ورکولی شي صنعتکار ته څه سهولت ورکولی شي تجار ته په نورو کارونو کې د موږ خپله هم چې کوم پروجکټونه دي دا ټول پروجکټونه موږ بېرته راواخیستو او ټول هم تجدید نظر کړو هغه موانع موږ تر نظر تیر کړو چې یو کس ته د سرمایه ګزاري د اچولو په مخ کې خنډ وو نو نورې زه خبرې نه اوږدوم دغه یو مجلس خو داسې دی دغه یو مجلس لکه دوی یو نندارتون د خپلو تولیداتو لپاره جوړ کړی وو موږ فقط همدغه خبره ده د خپلو صنعتکارانو تجارانو ورو لپاره موږ رالو شرکت کې وکړو چې له هغوی سره به هم دغه خبره به د هغو وخت ته ورسوو چې دوی په هر قسم غواړي حتی هغه قوانین چې د دوی په مخ کې خندې راشي له موږ سره په تعدیل دي هغو قوانینو کې هم دوی غږېدلی شي ځکه قوانین چې کوم موږ ورته جوړ کړي دي هغه د دې لپاره هغه نه دي جوړ شوي هغه د سهولت لپاره جوړ شوي دي که څه هم په تېرو حکومت کې د فساد په خاطر باندې هغه له هر قانون چې تیارت چاړه جوړه شوې وله له هغې چې غلطه استفاده کېده اوس به انشاءالله غلطه استفاده نه ځینې کېږي د هر څوک چې راځي او له ما سره کوم کسان د موږ په معامله کې شریک کېږي هغه په هغه قانون باندې ما تر ګرېوان هم نیوای شي ما خپل مشرتابه ته هم وړاندې کولی شي یاره په دغه نقطه کې دا سړی د موږ د کار خنډ وګرځېدو دغسې یو نمایشګاه جوړه کړې موږ مهم خبرې هغه خبرې چې د افغانستان اسلامي امارت د اداري حقوقي او نورو سهولتونو له لحاظه تجارانو ته او سرمایه ګزارانو ته برابروي محترم وزیر صاحب وکولې د محترم وزیر صاحب د خبرو په تایید زه غواړم د خپل وزارت د اوبو او انرژۍ چې انرژي یا برق د صنعت او د تجارت اساس ته یو څو خبرې وکړم دلته ډیر تولیدات تر سترګو کیږي خدای دې وکړي چې دغه تولیدات په راتلونکي کې سل په سل په افغانستان کې تولید شي افغانستان یو صنعتي هیواد شي او موږ وکولی شو خپل تولیدات خارج ته صادر کړو
افغانستان ښه پوتنشل یا ظرفیت لري د صنعت لپاره. یوازینی مشکل فعلا مونږ دا درک کوو چې هغه برق ده. پایداره برق وجود نه لري. انشاءالله په راتلونکي کې مونږ ډیر کوشش کوو، خپل اعظمي کوشش کوو چې خپل برق پایداره کړو او وکولی شو چې برق د صنعت د روش سبب وګرځي، د تجارت د روش سبب وګرځي. او په راتلونکي کې مونږ د برق قطع ونه لرو، څلیر ساعته برق. د دې لپاره په افغانستان کې پوتنشل شته، ظرفیت شته. آغاز خیلی خوبه برای تجارت بین تجار چین و افغانستان به حساب می‌داریم و ما میاییم از این فرصت خوب باید استفاده های خوب بشه. امروز میفهمیم که کشور ما از لحاظ اقتصادی در یک سطح خیلی پایینه هست ما، اما خود شما همه گی میفهمیم که ما از لحاظ بگم که اقتصادی میتونیم در یک جایگاه خوب خود برسانیم. امروز بهترین معادن در افغانستانه، بهترین میوه خوش، بهترین زعفران، بهترین قالین، بهترین هی. میتونیم از هم لحاظ بگیم که ما در یک منطقه از جغرافیا هستیم که خداوند در اون نعمت‌های خیلی زیاده بر ما داده. اما ای که ما و شما استفاده نمی کنیم، ای به حساب خدای نکرده شاید از همون کاموکاستی ما و شما باشه. خب من خوش آمدیدم خدمت تجار چین به حساب که اینجا حضور دارم، که سرمایه گذارهایی هستن که در مملکت ما. من واقعا میایم از دید تجاری دائم صحبت میکنم چون یک تاجرم. هر وقت که در تلویزیون میبینم کدام کشور به افغانستان سلاح وارد کرد، واقعا جگر مخون میشه. اگر کس کشوری که مرد دوست داره، اولاد مرد دوست داره، بیای لوازم بر کشور ما وارد کنه که ما همون توان تولید از اون نداریم، بتونه ما پیشرفت کنه، چنین لوازم به کشور ما تولید کنه. سلاح هیچ وقت برام تجارت نمیاره، سلاح هیچ وقت آینده اولاد مرد جور نمیکنه. دیگه به همین خاطر دائم داد من همینه که تجاری که در افغانستان هم و سرمایه گذاری های اینا در دیگه کشور هم میتونن حداقل همون 20% از سرمایه‌ای که در دبی و در دیگر کشورها دارن اون بیارن در افغانستان سرمایه گذاری کنن. امروز خود شما میبینیم که جوان افغانستان مثلا در ایران، در دیگه کشور، در دیگه کشور چقدر زجرهای میبینه. اما ما و شما، ما و دیگه تجار توان ایر داریم که اشتغال زایی کنیم، توان ایر داریم که هم معادنه که داریم از معادن خوب حساب به نحو خوب استفاده کنیم. ما یک گهگاهی از طرف معادنم ناامید میشم، میگم خدای نکرده یک روز نشه که از معادنم فقط کارگری بر من و بر جوان افغان بمانه. ولی الحمدلله دو شکر زده چه دیر پا آرامم او فضا که ناستی او په دغه ځای کې خپله هغه نندارتون چې نړیوال دی، چین په دې کې د ټولو مملکتونو پیشګام دی، مخکښ دی، او دلته خپل نندارتونونه او سرمایه ګذارۍ دپاره چې آماده شوي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. مننه کومه د محترم وزیر صاحب نه د ښارسازۍ چې دوی اول د هغه کمپنۍ دپاره چې هغه چینیان غواړي چې یو نیم سل کمپنۍ په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي، د هغې دپاره یې ځمکه ورکړله او په هغې باندې کار روان دی. او خصوصا د آبادۍ د ښارسازۍ په برخو کې چې کوم جناب نعماني صاحب ویل، زه بیا هم مننه ترې کومه. د انرژي برق مسؤول چې هلته خبرې وکړلې چې په انرژي کې افغانستان ته ډېر زیات ضرورت دی، سرمایه ګذاري باید وشي. زه د ټول د امارت اسلامي د رهبرۍ نه د یو صنعتکار د یو د صنعتکار نماینده په حیث مننه کوم. مونږ ته دروازې خلاصې دي، زمونږ خبرې اورېدل کېږي او زمونږ هغه بحثونه یا خصوصاً کوم پیشنهادونه دي چې هغه زر تر زره عملي کېږي. دوی نه مننه کوم. د امنیت او د فساد مخه نیول شوې په ټول افغانستان کې ګرځېدلی شو. دویمه برخه زما د هغه سرمایه دارانو ده، د هغه ځوانانو ده چې د وطن نه فرار کوي. ګورئ په تاریخ کې که موږ وګورو، زموږ ځوانان به خارجي ملکونو ته د مزدورۍ راتللي. که هر تجار یو لک ډالر پیدا کړي، په دې فکر کې ده چې زه د افغانستان یا دوبۍ کې یا ترکیه کې باید ژوند اختیار کړم. که هر شخص تعلیم یافته شوی، که هغه لیسانس دی، که هغه ماسټر دی، په دې فکر دی چې زه باید بل وطن ته لاړ شم. راځئ دغه مینډ بدل کړو. دغه وطن موږ ته ضرورت لري. دغه وطن فقیر نه دی. دغه وطن کې په میلیونهاو په تریلیونو ډالر موږ ذخیرې لرو چې هر افغان د مالک دی.
او هغه د دې ځنه فرار کوي، هغه استعداد توانمندي یا سرمایه په خارجي ملکونو آبادۍ کې استعمالوي. دلته افغانستان د تاریخ نه همداسې پاتې راځي، په دغه نوی سیستم نوی مینډ باندې د افغانستان باندې کار وکړو چې اقتصادي بنیه یې هغه د وارداتو مخنیوي دی چې تقریبا په هر کال کې 2 میلیارده ډالر هغه خارج ته ځي، واردات راځي. همدغسې باید په صنعت کې سرمایه ګذاري وکړو چې د څه مخه ونیسو. دغسې په معدنو کې چې زموږ ټولې ذخیرې په 2006 کې چې کله شهراني صاحب د وزیر د تجارتو د امریکایانو سره یو قرارداد وکړ چې د سیارې نه د افغانستان معدنو باندې فکر دغه وکړي او ریسرچ وکړي او هغې عکاسي کړي. افغانستان په ټوله نړۍ کې څلورم اقتصاد لري چې په تریلیونو ډالر دلته سرمایه خخه ده، د ده نه باید استفاده وکړو. نړۍ ته وګورو، تیل او زغال د ځمکې په سلهاو زرهاو کیلومتره ځمکه کې یا دریابونو کې کار کوي، هغه راوباسي خپل اقتصاد پرې جوړ کړی. ولې زموږ په هر غر کې، په هره دشته کې، په هر ځای کې موږ کولای شو سرمایه ګذاري وسي چې ځمکې په سر موږ د ده نه استفاده وکړو. افغانستان تولیداتو او کوم ټول چې کوم توکي تولید لري او دغه نندارتون 15 الی 18 د جون باندې ده، دغسې ټول امارت اسلامي د افغانستان څخه همدا هیله کوم چې ټول تجاران تشویق کړي چې دغسې نندارونه او داسې نمایشګاه او اکسپو تنظیم ترتیب کړي، بلکې افغانستان کې نه، په ټوله نړۍ کې، په ټول مملکتونو کې هغه اکسپوګانې او نمایشګاه وي چې د ټولو سکتورونو پورې اړوند وي، پوه شي هغه لپاره دغه مهمات او دغه کوم ټول مسایل چې سهولتونه فسیلیټیشن تجارانو ته برابر کړي. زموږ د چینایي سفارت د افغانستان څخه همدا هیله کوو چې دا 2-3 کالو راهیسې چې د افغانستان تجاران ده چې د هر کال کې 10 زره تجاران زموږ د افغانستان چین ته تګ او راتګ درلودل، د 2 کالو راهیسې د کرونا د حالت نه، د تحولاتو حالت نه، تر اوسه پورې زموږ د چینایان په ډېر په مشکلاتو کې دي. او هغې کوم توکي، کوم واردات چې د چین څخه کوي، پوه د 10 زره تجاران په مختلف سکتورونو کې په مشکلاتو کې دي. همدا هیله ټول افغانستان تجاران ترې لرو چې د دې لپاره زر تر زره د چین سفارت د افغانستان تجارانو لپاره دغه زمینه برابره کړي چې خپل واردات ولري. او په دې سره څنګ کې د موږ ټولو د رسنیو څخه همدا هیله ده چې دا کوم فسیلیټیشن زموږ د افغانستان کوم معدنات او کوم نور تجارتي فرصتونه د لرو، دا باید ټول دوستان سره او ټول نړۍ سره، بلکې ټول خاص کر د وزارت تجارت څخه دا څومره اوتاکه تجارت و سرمایه ګذاري افغانستان په د څومره مملکتونو کې دي، موږ یې همیشه سره شریکو او انشاءالله فرصتونه زیات دي، دلچسپي زیاته ده. الحمدلله چې هغه کوم کرپشن او هغه کوم امنیتي مشکلات د افغانستان و اوس نشته، ټول تجاران همدا تشویق کړي دي او تشویق شوي دي. انشاءالله په ډېر زیات تجاران په کم وختونو کې به سرمایه ګذاري ته آماده دي او راضي. نو نور سهولتونه هم باید موږ ورته ایجاد کړو. نو کامیابي کله د یو تجار لاسته راځي چې کله د تجار مشوره هغه درد او درک امارت اسلامي یا نور حکومتونه چې واوري، نو انشاءالله همغونه سرمایه ګذاري په افغانستان کې زیاتیږي. او په همدې مسایلو کې د خلکو د ظرفیتونو او د مصروفیتونو او د کار د ایجادولو لپاره نور ډېر زیات سهولتونه راځي. افغانستان کې چینایي مالونه ډېر زیات راتلل، خو موږ شته که د بل اخري